Hi, how are you, Mr. Gulkan? غالي راوله زما وروره زما د سترګو توره د بل وطن اواز سره کم کړی څنګه رالې باور مې نه کېږي ته راځه هلته کښېنو ځه. ګلخان چېرې کم سي خپل وطن دی سړی چې هر څونه ولاړ سي بیرته به خپل وطن ته راځي وایي خپل وطن ګل وطن. نو ډېر پسې غمجن وم د خپل خاورې پسې غمجن وم د خلکو پسې غمجن وم چارې ومې هر افغان مې هلته ویل دی دلته مې د خپل وطن ته زړه سوځېدی ما زه د خپل وطن د کاش کلی خدای مې نصیب وکړي خپل وطن ته رالمه نو دغه دی هلته چې مې کله په ډګرونو به سړکونو باندې ما قدم وهی د خپل وطن به مې رایادېدی ما کش په خپل سپېره وطن کې ګرځېدلی خو نه هغه خوند نه راکوی نو اخر هم دغه مې رالم خدای پاک مې نصیب وکړي چې رالم خپل وطن ته نو ډېر خوشحاله یم هلته چې په پارکو کې ګرځېدلو قدم به مو وهی یا به ولاړو هسې میلې به مو کولې خو بیا هم جسد هم هلته و روح مو په خپل کلي کې پاته و هلته ښه باغچې دي ښه پارکونه دي ښه برق دی ښه ځای دی دلته څه شته زموږ په اوبو په برق پسې نفس ختلی دی په دې سپېرو خاورو کې څه شته ګوره ګلخانه ته به دغه ښایسته پارکو په دغه ښایستو بنګلو به دغه شیان چې قطاوتلی یې ګوره هلته چې هر څه شته خپلوانو مینه نشته ګوره بل هلته چې څو اختر زموږ له نه دی معلوم د اختر سهار سي او موږ د کار کالي اغوستې روان یو کار ته ته وایه ښه دلته چې څو خپل وطن دغه سپېرې خاورې قربان شم ته وایه ښه اختر معلوم یې اختر ښه خوشحاله د یارانو سره ولاړ سو د یو شناخته کره ولاړ قریب کره ولاړ سو دوست کره ولاړ سو هلته موږ اختر نه دی معلوم او د کار په کالو کې نه دی د کار په کالو نه اغوستې دا کې موږ اختر تېروو ګوره ته پوهېږې هلته نه دی انسان چې د ماشین به رقم کار کوي ګرده ورځ به اخته یې ته وایه ښه بیا د مسافرۍ ژوند چې دی ډېر تریخ دی ارمان شته پوهېدلی چې مسافر په زړه څه تېرېږي اشتیا دې وویله خپل وطن ګل وطن دلته که موږ په تکلیف کې ژوند تېروو دلته په غم او په ښادۍ کې سره یو ځای یو خپلوان رښتیا دې وویله کله چې زه ولاړم ماښام له کار څخه کله چې مې په اطاق کې وایستلم نو دا فکرونه دا سوچونه مې کوله د کلي د مسجد اذان را په یاد سو په فکر کې مې ګرځېدی هغه په ژمي کې چې به کله موږ په پنجان ناسته بانډارونه به مو کوله هغه مې را په یاد سول ډېر به زړه نری سو هر څه ډېر خوند کوي خو هلته که څه هم ما ډېرې روپۍ ګټلې خو بیا هم زه خوشحاله نه وم د کلي دغه سپېره سپېره دیوالونه زما را یادېدله دغه کلیوال مې را یادېدله خو ډېر زړه راته لږ و راځه چې ځو چې بیا د مسافرۍ نوم وانخلو د کلي ځوانانو سپین ږیرو به ګرد عمر ستا پوښتنه کوله مورکۍ به هم پوښتنه کوله زما څه ګرد عمر ول ستا یو ټلیفون ورکړی وي که دې نه دی ښه خبره دې وکړه زما د وطن خیر سلام دی د ښایسته هوا ته ډېره عشقي هوا ده نو څه درته ووایم نور راځه چې زه ځوانان وګېره په تا مې ملګري کړه